الله وبركاته. ډیر سټوډنټ موږ باقاعده آغاز اخلو چې را په ایم ایس مایکروسافټ پاور پوینټ کې موږ کار څنګه کوو. د دې نه مخکې موږ ورلد ایکسل ښه په ډیټیل باندې په دې کې موږ کلاسونه واخیستل. په ورلد کې موږ ویلو چې ورلد زموږ سره ډاکومنټ دی او ډاکومنټس کې زموږ سره څه شی پیجونه دي. په ایکسل کې موږ ویلو چې ایکسل زموږ سره ورک بوک دی او په ورک بوک کې زموږ سره شیټس دي. پاورپوینټ چې دی نو دا زموږ سره پریزنټیشن دی او په پریزنټیشن کې زموږ سره سلایډونه دي. نو د ټول نه اولنۍ طریقه موږ دا کوو چې یاره پاورپوینټ به موږ څنګه جوړو. پاورپوینټ کې به موږ کلاسونه څنګه اپلو موږ به څنګه اوپن کوو. اولنۍ طریقه زموږ سره دا چې تاسو به رایټ کلیک وکړئ, بیا به لاړ شئ نیو ته, په نیو کې به دلته راکوشه په دې مایکروسافټ پاورپوینټ پریزنټیشن باندې به کلیک وکړئ. نو ستاسو سره به دلته څه شی اوپن شي. دویمه طریقه زموږ سره دا ده چې په دې سرچ کې به تاسو ورکئ پاور پوینټ. دا پاور پوینټ دل راغلی, دا څه شی کوي تاسو انټر کوئ, خود به خود به ستاسو سره څه شی شي پاور پوینټ به درسره اوپن شي. ښه, اوس مثلا زموږ سره دا پاور پوینټ دی. اوس په دې پاور پوینټ کې که تاسو خیال وکړئ نو زموږ سره مختلف قسم کې اولنۍ چې دی نو دا زموږ سره ټایټل بار دی. دا بره چې کوم زموږ سره ښکاري ټایټل بار دی, اوس دې ځګن کې لیکلی دی چې نیو مایکروسافټ پاور پوینټ پریزنټیشن. دا نوم تاسو چینج کولی شئ چې څنګه تاسو اوس دویم پیج د غور کول غواړئ. لکه اوس مثلا ته وایي چې یاره زه دویم سلایډ اوفن کوم, یعنې دا زموږ سره اولنۍ سلایډ دی. نو کنټرول شفټ ایم تاسو پریس کوئ, دویم سلایډ چې سره کله اوپن شي نو ګوره دلته خیال کوئ زموږ سره مایکروسافټ پریزنټیشن دا دی. خو چې کله تاسو کنټرول ان پریس کوئ نو دلته به اوس راشي پریزنټیشن ون. ګوره دویم کنټرول بیا به پریزنټیشن ټو شي. ګوره پریزنټیشن ټو شو. کنټرول ان چې بل یو تاسو اوپن کوئ پریزنټیشن تھری. یعنې د دې ځګن نه بای ډیفالټ چې زموږ سره کم په سیسټم کې کم دغه موجود دي هغه زموږ سره څه شی کېږي هغه نمونه راځي. بیا په دې پسې دا پاره چې ښکاري دا زموږ سره کویک ټول ایکسس بار دی. کویک ایکسس ټول بار دی دا زموږ سره. دغه نه علاوه چې دا یخته کم ښکاري دا زموږ سره دام ټیپ دی, دام زموږ سره ټیپ دی, دام زموږ سره ټیپ دی, یعنی مختلف قسم کې ټیپس دي زموږ سره. دا چې دی دا زموږ سره نوټ دی. اوس ته یو چیز دې ځګن کې لیکل غواړي دا زموږ سره څه شی شو نوټ شو. بیا دې ځګن کې چې تاسو دا کم ښکاري دا زموږ سره هغه ویو ډیزاین دی چې رقم پریزنټیشن ته تیار کړي هغه وستا سره. ته په نارمل حالات کې ته دا کول غواړي سلایډ شارټ کې د ریډینګ په شکل کې یا د سلایډ شو په شکل کې. نو دا زموږ سره هغه د ویو ډیزاین دی چې یاره کوم پریزنټیشن ته تیار کړي هغه تاسو سره څنګه ښکاري. کنټرول شفټ ایم چې کله تاسو پریس کړي چې دویم سلایډ کله ستاسو سره کریئټ شي نو دې ځګن کې زموږ سره دا سکرول بار چې دی دې ته څه ویلی شي, دې ته سکرول بار ویلی شي. او دا یخته چې دی دا زموږ سره څه شی دی, دا زموږ سره سټیټس بار دی. یعنې دا زموږ سره سټیټس بار شو, دا زموږ سره نوټ شو, دا زموږ سره ټیپ شو, دا کویک ایکسس ټول بار دی, دا زموږ سره ټایټل بار دی, دا زموږ سره ټیپ شو, او دا زموږ سره سکرول بار. بیا دا زموږ سره سلایډ, دا بل زموږ سره شیشه دی, اوټ لاین دی. ښه, اوس موږ په سلایډ کې کار کوو. چې کله ستا سره کم سلایډ موجود نه وي, لکه اوس مثلا ما د دې ځګن نه شیشه کو هغه مې ختم کړو, لکه دا زه ډونټ سیو کوم دې ځګن باندې به ډبل کلیک وکړئ نو ستاسو سره به پاور پوینټ شي شیشه اوپن شي. خو ستاسو په دې ځګن کې سلایډ موجود نه دی. خو چې څنګه ته پریس کلیک وکړئ نو دې ځګن کې اټومیټیکلی به ستاسو سره سلایډ چې دی نه خبره سره شیشه شي اوپن شي. لکه اوس مثلا دا زموږ سره ټایټل دی, دا زموږ سره شیشه دی سب ټایټل دی. په دې ټایټل کې ته ما ویلي کو چې زما سره شیشه دی دا پاور پوینټ دی. هغه غبرګولي کو خیر ښه سب ټایټل کې موته ویلي ګوځ دا زما سره دو د دې پاور پوینټ زما سره شیشه شي آر اے ان ڈی او دې کې ما ون ورکو او دا مې انټر کو دا زما سره شیشه شو پاور پوینټ شو. اوس د کنټرول شفټ ایم په ذریعہ باندې تاسو ام پیج کریئټ کولای شئ. کو په دغه ذریعہ باندې تاسو نو دا کوي د دې ځګن نیم تاسو کریئټ کولای شئ. کو دغه ځګن نیم نه کوي نو په دې ځګن نیو سلاید لیکلې چې کوم قسم سلاید ته کریئټ کول غواړي. لکه مثلا بای ډیفالت زما سره دلته خیال وکړي یو زموږ سره دارې بلدارې بلدارې, یعنی مختلف قسم کې سلایډونه چې دي نغه منګل راکلي دي. نو تاسو دې دې ځګن نه اوپن کولای شئ. لکه مثلا زه هم چیرې ټایټل دیم پکې او کنټینټ دیم پکې. نو په دې ځګن کې ما وویل چې دا زما سره شیشې دی پریزنټیشن دی, او پریزنټیشن کې ما دلته کلیک وکړو چې آر اے ان ڈی
the enter لازم اثر شي شو پریزنٹیشن شو کنٹرول شفٹ ایم بٹن دی پریس کلا بلیو دا دی اوفن کو پدی جگن کی دی ویل شیر ما سرا پریزنٹیشن کنٹینٹ ها اوس پدی جگن کی دی تو ویل شیر ما سرا پدی کی چھ شیری پرسنل ڈیٹیل دی پرسنل ڈیٹیل د پرسنل ڈیٹیل نه علاوه دی پکې ویل شي زما سره په دې کې څه شی دی لکه یو پرسنل ڈیٹیل شي را بیک گراوند دی څه شی دی په دریم نمبر کې دی پکې بل یو لکه پریزنټیشن کنټینټ دی ته شي زما سره په دې پریزنټیشن کې کم کم چیزونه موجود دي لکه اوس پسند دي ځین کې دی ورکو چې زما سره هیستوري شو نه د هیستوري نه علاوه دی ځګن کې ویل شي زما سره بل څه شی شو ټیکنالوژي شو دا ټول هغه سیزونه شو چې کم ما یو قسم له شکل دی لا ورمګل اوس خیال کوي چې کله ما پریزنټیشن اوس تیار کو کنټرول شفټ ام باندې به یو بل پیج هم زه واخلم په دې ځګن کې به زه تا دا کوم چې یاره ما سره دا څه شی شو پکچر شو نو تاسو ستلته راشئ په دې ځګن کې تاسو پکچر هم شی کریټ کولی یعنی په پریزنټیشن کې تاسو پکچر هم شی کریټ کولی ټیبل هم له شی راوستلې چارټ هم شی راوستلې سمارټ آټو ایون چې تاسو په کې میډیا کلیپ هم لګولی شئ لکه اوس مثلا یوه ویډیو ته ویل شئ ځکه دا ویډیو څه شی کوم دلته په دې پریزنټیشن کې دا هم پکې ایډجست کړم انشاء الله به مخ په ډیټیل باندې او کلیپ آرټ لکه زه اوس د دې نه یو تصویر راوچتوم ارزي ته ور باندې لکه نن د اختر دویمه ورځ ده زه وایم چې یاره دا تصویر چې دی دا زه راوچت کړم او دا دلته زموږ سره شي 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 پېښ شي اوس دلته ګورئ دا تصویر تاسو کوم قسم کول غواړئ لکه اوس دې ځای کې مختلف قسم کې ډیزاینونه درکړي دي د دې نه مخکې دا ډیزاین زموږ سره نه و خو چې کله ما تصویر راوړ د سلایډ ته زما سره څه چلو شو یو قسم لا هغه دغه راته څه شو شو چې یاره په دې ځای کې هغه ډیزاین ویو چې یاره په کوم قسم باندې ته دا تصویر شو کول غواړئ ډیزاینونه راته هم څه شي کو اوپن یې کو ورشي په دې باندې کلیک وکم نو دا د فارمیټ ورشي کوم ډیزاین دی دا به زموږ سره شیشه شي اوپن شي نو زه ګورم په دې ځای کې زموږ سره شیشه دی بیک گراوند ریمو کول غواړي دی باندې کلیک وکا بیک گراوند به شیشه شي ریمو شي کنټرول زد بیرته به واپس راشي کریکشنز لکه ته کوم قسم والا دا کول غواړي لکه مثلا زوم چې زما سره دا شي یا دی دا شي زما سره یعنی دا زموږ سره شیشه دی هغه افیکټ دی چې ته په فل کم تصویر ته راوړی دی په هغه تصویر کې ته کوم قسم افیکټ کول غواړي د دې جګړې نه هغه افیکټ پکې راتلی شي د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره د دې کلرس لکه اوس خیال وکړه ته ویې چې زما سره دی دا شي یا وداؤټ کلر دی شي زموږ سره یا دی دا شي یا دا شي یا دا شي یعنی دې جګړې کې ته زموږ سره بالکل بلیک اینڈ وایټ دی یعنی ډارک بلو ټیکس کلر دی زموږ سره دا ډیزاین ته هم شی راوستلې دا بیرته زموږ سره شیشه شو کلر شو دا فیور زموږ سره شیشه دی بلیک اینڈ وایټ دی نو دا زموږ سره شي شي دی کلرز دی بیا د دا نه علاوه ارتستیک یعنی په دې ځای کې کې ام زموږ سره نور چینج تاسو کولای شئ لکه دلته خیال کوئ چې تاسو د کم فیکچر نه کم ځای ته تاسو هغه افیکټ تاسو دې باندې اپلای کول غواړئ نو هغه افیکټ په دې باندې خود به خود شي کیږي هغه کې اپلای کولای شئ بیا دا نه علاوه ته چې راځي دی دا کم تصویر چې ما خسته دی چې دا کم بارډرز دی دا بارډرز چینج کول غواړم یعنی د خپلې مرزي مطابق تاسو دی له کلرز امر کولای شئ لکه مثلا زه هم شیر دا گرین کلر دی بیا و چې فیکچر افیکټ اوس ګور زما سره دی فیکچر په کوم انداز کې خیال کوي ګور زما سره په دې ځای کې خیال کوي د تصویر کې زما سره شي کیږي چینجز برا سکیږي دا زما سره شي دی هغه ریفلیکشن والا دی دا زما سره شي دی ګلو والا دی ګور څنګه شي تاسو د یو تصویر نه بل تصویر ته دا کیږي دا زموږ سره شي شي بل ډیزاین دی بیا دا زموږ سره بیول والا دی یعنی شي څنګه دا په 3D روټیشن والا دی شي را تصویر دي ستاسو په کوم انداز کې په دې کې دي په دې کې دي په داسې انداز دي په داسې انداز دي نو ګور راځي زموږ سره شي شي شو افیکټ شي زموږ سره چې راته کم پریزنټیشن کول غواړي او پریزنټیشن کې تا کم تصویران په کې تا راوستي وي چې را د تصویر د پزما سره
په کوم انداز لکه سپارس کړي زو هم شر زما سره دی په دې انداز باندې کنټرول زیډ بیرته پرېس کې حضور حالات ته راشي د دغه نه علاوه بل دې زموږ سره پکچر لے آؤٹ ګوره زموږ سره اوس په دې انداز کې تکول غواړي یعنی دا زموږ سره شي شي دی هغه لے آؤٹ دی چې راته خپل تصویر په کم لے آؤٹ کې تاسو سیو کول غواړي په هغه لے آؤٹ کې تاسو دا تصویر کولی شئ خیلم دی ورته یعنی دا زموږ سره شي شي دی او مختلف قسم کې لے آؤٹ دی بیا تاسو وایئ چې برنګ فارورډ او برنګ بیکورډ شاته تلل غواړي زموږ سره اوس بل تصویر نشته دی دا داسې لکه څنګه چې موږ په وړه په اکسل کې ویلي وو چې یاره ته ووایو چې یاره دا زه بیکورډ بوزم یا فارورډ یې کوم یعنې شاته دي شي یا دې زموږ سره شي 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 مخکې شي د دې جګړې نه تاسو دا تصویر هم خراب کولی شئ لکه دې جګړې باندې تاسو څنګه کلیک وکړئ اوس ګوره دې جګړې کې دا آپشن راغلی شي یاره دا تصویر ته د کوم جګړې نه د کوم جګړې پورې خراب کول غواړي یعنې تاسو خراب کولی هم شئ د انټر بټن پسې پرېس کړئ نو ستاسو سره به تصویر بیا چې شي شي یو قسم لا خراب به درسره شي ښه بیا د دغه نه علاوه اوس ته ووایه چې یاره زه د دې لے آؤٹ وګورم لکه دې جګړې کې خیال کوئ زموږ سره دا هغه لے آؤٹ دي چې په کوم لے آؤٹ ته سلیکټ کول غواړي ستاسو سره به نیو سلایډ په هغه باندې کې اوس تی ریسیټ کول غواړي بیرته به ریسیټ شي بالکل اوریجنل حالات ته ولاړ شي کنټرول زیډ پسې ووایي بیرته به شي شي سیټ شي بیا پکې ته ووایه چې یاره زما سره یو سیکشن دا شي یو سیکشن راسه دې پور والا ځان له جوړ شي په دې باندې تاسو کلیک وکړئ ایډ سیکشن وکړئ په دې جګړې کې دا ستاسو سره شي شي شو سیکشن راغلی په دې رایټ کلیک ورکړئ دلته وکړئ کلیک او دلته ولیکئ چې یاره دا زموږ سره څه شی دی پکچر دی او دا رینیم کړئ ګوره په دې جګړې کې تا دلته شو شو چې دا ستاسو سره څه شی دی پکچر دی بیرته ته دا سیکشن ختمول غواړي رایټ کلیک او ریمو آل سیکشن ګوره ستاسو سره به څه شی شي هغه ختم به درسره شي نو دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره هغه سیکشن شو اوس موږ وو چې یاره په دې دغه کې زموږ سره یو قسم لږه ښکلا پیدا شي یا دا موږ بالکل ساده کارو کو چیر نو سره پاور پوینټ چیلې نه از نو سره په دې انداز باندې کولای شي لکه دا ته وی چیر زده دا لوک لګ نور مزیدار کوم نو تاسو بدل تا کلیک وکړئ لاړ بشي دی ډیزاین ته په دې ډیزاین ته چلاړې په دې ځګن کې زموږ سره بای ډیفالت په پاور پوینټ کې مختلف قسم کې ډیزاین نه دي چې کوم ډیزاین تاسو خو خول غواړي هغه په تاسو اپلای کولای شي لکه تاسو د سلایډونو ته ګورئ کنه په دې باندې کلیک وکړئ ګور ساسو سره دا ډیزاین شي په دې کلیک وکړئ دا ډیزاین بشي په دې کلیک وکړئ دې سټایل ته بشي دا ډیزاین بشي دا ډیزاین به سره شي بیا په دې ځګنی باندې کلیک وکړئ دا ډیزاین هم تاسو اخیستې شي لکه دې ته تاسو خیال وکړئ بیا دا نه علاوه دا ډیزاین هم اخیستې شي دا ډیزاین هم پکې تاسو اپلای کولای شي بیا دا ډیزاین هم تاسو اپلای کولای شي دا ډیزاین هم تاسو اپلای کولای شي یعنی هغه ډیفرنٹ په تاسو باندې کوي چې تاسو کوم قسم ډیزاین اخیستل غواړي هغه ډیزاین تاسو په دې باندې اپلای کولای شي یعنی زه وایم چې دا ډیزاین چې دینه دا د ټولو نه لکه غوره ډیزاین زه هم شیراز ما خوښ دی دا ډیزاین ښه اوس چې کله تاسو دا ډیزاین واخیستو تو سوی چې راځه په دې کې انیمیشن هم راولم یعنی دلته به تاسو کلیک وکړئ اوس په دې ځګن کې انیمیشن دي زموږ سره چېره دا کم لیکل ستاسو سره اوړي دا سه په کوم انداز سره اوړي خیال ته کوئ ګوره زموږ سره هغه مختلف قسم کې د دې هغه دا زموږ سره دا ډیزاین دی د باونس والا ته ګورئ ګوره د رینډم بار ته ګورئ ګلو ټرن ته ګورئ سپلیټ ته ګورئ ګوره پلای ان ته ګورئ بیا ډارکن ته ګورئ ګوره دا زموږ سره چې شی دی بولډ پلیش دی برش کلر دی یعنی هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي چې کوم یو تاسو په دې باندې دا زموږ سره څه شی شو شیپ ډیزاین کې شو دا زموږ سره ویب شو دا زموږ سره زوم شو یعنی هغه ستاسو مرضی ده چې کوم ډیزاین کول لکه دا زوم شي دا زما سره شي ښه چې کله تاسو دا رالی خو ستاسو راشئ او فو F5 بټن پریس کوي په کیبورډ کې چې F5 بټن تاسو کله پریس کړل به انټر کوي اوس ګوره دا زموږ سره شیشه د پاور پوینټ دی خو زموږ سره شیشه شو زوم ان شو اوس د سپیس بټن تاسو پریس کوئ نو تاسو ته به یو یو په هغه انداز کې چې شی کیږي راځي ګوره موږ په دې یو پیج باندې صرف اپلای کړی او په نور پیجونو باندې موږ نه دی کړی نو موږ ته نور بالکل ساده راوړي خو چېرته موږ دا په ټولو باندې اپلای کړو
نو به زمنګ سره شیشه کی ټول به زمنګ سره په دغه انداز باندې راوړي کوم سټایل چې موږ په دې باندې شیشه کړی دی اپلای کړل لکه مثلا زی په دې باندې می اپلای کول غواړم یاره په دې زما سره پرس کړی زوم شیر دا باونس والا راشي کا بیا دې په دې باندې می اپلای کو په دې کې ما ویل شیر زما سره دې چل شي دا د زما سره دا ډیزاین شي بیا زه دې باندې کلیپ کوم ته ویل چې دا ستا سره شیشه شي دا سنرایز والا دې څه شي بیا دې په دې باندې کلیپ کوم او ته ویل چې دا زما سره بالکل په دې زوم اوټ والا سټایل باندې شي. اوس ګورئ تاسو اوس د اپای بټن تاسو پریس کړئ او جست پریسټ سپیس بټن د سپیس بټن ووی نو ګوره ستاسو سره به څه شی کېږي دا ستاسو سره یو ډیزاین شو. سپیس بټن بیا پریس بیا پریس بیا پریس ګوره ستاسو سره به یو څه شی کېږي بیا پریس بیا یې پریس کړئ بیا یې پریس کړئ یعنی چې سپیس بټن تاسو ګوره دا زموږ سره شیشه شو د تصویر دغه شو نو دا زموږ سره شیشه شو دا زموږ سره هغه انیمیشن شو. بیا دې له تاسو په دې کې ویډیو هم تاسو دغه کولی شئ لکه مثلا ته وویل شي زه په دې کې ویډیو راوړم او ویډیو هم زما سره پلی کېږي انشاءالله دا به موږ ترتیبوار سټپ بای سټپ به دا موږ کوو. نو د نننۍ ورځې پورې به موږ په اولني کلاس کې څه چل وکړو دا د دې ځای د نتیجې پورې څه شی کوو راوس اوس په دې کې زموږ سره پایل دی ته دا سیو کول غواړې او بالکل زه سیو کول غواړم په څه نوم باندې سیو کول غواړې ګوره دا ستاسو سره څه شی شو سیو شو اوس دا تاسو څه شی کوي دې ځای نه کټ کړئ دلته راشئ دا پریزنټیشن چې دی هغه ستاسو سره سیو شوی دی. دلته ته سیو ایس کول غواړې په سیو ایس باندې کلیک کړه دلته به تاسو ته راشي چې یاره دا زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره پریزنټیشن دی په پاورپوینټ کې سیو کول غواړي په پی ډی ایف فارم کې سیو کول غواړي یعنی په جی پی جی کې سیو کول غواړي په پی این جی کې یعنی مختلف قسم کې دلته تعالی هغه آپشن یې درکړي دي لکه اوس مثلا زموږ چې دا زه په پی ډی ایف کې سیو کول غواړم دا تاسو شی کوي سیو کوي نو ګوره دا به ستاسو سره څه شی شي همدا پایل دی دا به ستاسو سره اوس په پی ډی ایف کې څه شی شي سیو شي. نو ګوره ستاسو لاړ شي دا څه شی کوي مینیمایز یې کوي او د لیکچرز فوټوشاپ لیکچر چې دی نه دی دا دغه ما ورکلی نو دا تصویر چې دی نه دا زموږ سره په پی ډی ایف شکل کې دی ځکه نه څه شی شو راغلی دا زموږ سره څه شی دی زموږ سره پی ډی ایف نشته نو ځکه دا زموږ سره اوس اوپن کیږي نه نو دا زموږ سره څه شی شو یو قسم لا هغه پی ډی ایف ته را سره کنورټ شو اوپن یعنی زما سره پی ډی ایف فایل نشته نو ځکه دا زموږ سره اوس اوپن کیږي نو دا زموږ سره د نننۍ ورځې کار شو. نیکسٹ کلاس کی بھی ان شاء اللہ کو ڈیٹیل نورم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.